افغانستان. د ناتو په مشرۍ د قاطي ملاتړ د ماموریت قومندان جنرال جان نیکلسن وایي چې د روان عیسوي کال په جولای کې 900 افغان ځواکونه وژل شوي دي. شمالي کوریا. جنوبي کوریا وایي شمالي کوریا خپل یو لړ پوړي حکومتي چارواکي اعدام کړي او دوه نورې د بیا روزنې او تعدید لپاره تعلیمي کمپ ته لیږدولي دي. وینزویلا د استخباراتو کارکوونکو مخالف فعالان په دې تور نیولي دي چې د پنجشنبې په ورځ د حکومت پر ضد په مظاهره کې د تاوتریخوالي پلان درلود. سوریه. د روسیې دفاع وزارت د یوې اعلامې په ترڅ کې نن اعلان وکړ چې د داعش د ډلې مشهور قمندان ابو محمد العدناني د دوی د هوایي بمباریو په لړ کې وژل شوی دی. او قرغزستان. د پخواني شوروي اتحاد څخه د خپلواکۍ د ترلاسه کولو وروسته د هېواد نن د بشکک په مرکزي څلورلارې کې د یوې نظامي پرېکړې په ترڅ کې د استقلال 15مه کلیزه ولمانځله.